سلامونه ملګرو دا ټیم موجودی ما په دې مجمع کې نسیم خان ملګری می تر څنګه ولاړ دی د دیرتي ملګری سره تعلق ساتي او ګاډي ماشاالله ډیر زبردست ګاډي درځي دا ګاډي تاسو ته ځخېما دا ماشاالله دومره خېستا او دومره زبردست او صفای ساتلې دي کنه چې نسیم خان په دې سپلو کې بار ډرایوینګ کوي صحیح شولا او دا چپلې چې کومه ده د لاندې پرتی چې کله د ګاډي نه راګوزیږي دا چپلې په خو کې چې کله واپس ډرایوینګ کوي نو دا په دې سپلو کې ډرایوینګ کوي د ګاډي ماشاالله ډیر زیات خیال ساتي تازه او نظاره در تبرم خېما دا پکې ګیر دی ها دا د دې ګاډي چې کومه ده نو دا ګیر دی صحیح شو دا اتوماتیک ګیر دی دا د دې ګاډي صحیح شو تاسو زمونږ دانه زیو خو د باقي دا د نسیم خان سره شاته ټریلا ده نسیم خان په دې کې څه شوړې ځړګیا دې کې دیوالونه دې کې تیار دیوالونه راځي موږ چې د پاکستان کې تیار چتونه وینو دې کې دا دیوالونه راځي دې کې څومره وزن وړي نسیم خان دې کې تقریبا 32 ټن وزن 32 ټن وزن نو دا د نسیم خان ټریلا ده ماشاالله دا غیراس او دا شاته ټریلا او نسیم خان سبا ویل غواړي ځړګیا دې په مينوالو له میسج ورکا بس منوالو ته بدن مسج ورکم چې ځان به ایم دېدل دا د خالق ته او ولا چې زما په خپل زړه عمرې ته کېږي او دا وینو وې دا په خپل زړه تاسو خپل ډیره ده بدی کې وایې نه تاسو یې چکر ها زما لګه د نسیم خان زما سره چکر ارمان نه پوهې شي ځل لا پاک دی او داسې مقرره ولې چې ما په یو ځې عمرې لاړ شو د خیر سره